Assalamu alaikum rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ایک دنیا دار شخص کو یو دنیا دار تنتا چھے داو ویلشی چھے کا بچا کے حقیقی تقوی پیدا شوا نہاغتا دا دنیا جان وڑا نعمتوں نے ترلاسے شی نہاغبا یقیناً داوی چھے دا ٹول فضول خبر دی او خلق دا خبر دے لپا رکی چھے دا مذہب بناما خلق زن چاپی را راغون کی دام سمدا چھے نن سبا دا مذہب پا ناما زن خلق دا سا خبری کئی او ہاوی ذاتی مفادون لری خو نخو پا ہاوی کے پخپل تقوی بھی او نا ہاو خلق تقوی لری چھے ہاوی پس روان بھی خو داغوی پا مقابلے کے منگورو چی نبیان اور داغوی جماعتونا یعنی دا حقیقی تعلیم باندے روان خلق دا حقیقی ادراک لری دا تقوی ان پا داغ دنیا کی اسی ہی دا دنیا پا کاروبارونا کی مصروف ہوئی خود دینا باوجود ہاگوی دا تقوی لٹون کئی او پا تقوی روان وی پا سوون و خطون مالی رازی چی پا کئی دا دغ خبر اظہار شوی وی چی خدا پاک دے پا مون کئی او زمان اولاد کئی تقوی پیدا کئی دا تبدیلی دا بدلون ہاگوی کی یقیناً دا حضرت مسیح موعود علیہ السلام منلو او د خپل د بیت چې کوم لوز ده دغه د پوره کولو د احساس په وجه ده دغه خواهش خدای پاک سره تعلق او دغه خشیت او دغه ویرې دوی د دنیا د سیزونو نه بې پروا کړي خودي خو د دنیا د نعمتونو نه هغوی محرومه نه دي پاتې شوي خدای پاک نبیانو له هم خپل نعمتونه ورکوي او کم خلق چھے پا حقیقی طور ہاگوی منی او پا حقیقی طور دا ہاگوی پا تعلیم روان وی نو ہاگوی تا ہم آغا دنیاوی نعمتوں بخی زنے وقت زنے عرضی تنگے ہم رازی خو بیا دا خدا پاک فضل وشی او حالات خشی عمدہ غشان پا متقی کی قناعتم وی
او د قناعت په وجه هغه چې کوم معمولی تنګی په هغه راځي هغه برداشت هم کوي او بیا چې د خدای پاک فضل ورباندې وشي کم نعمت چې هغه ته ترلاسه شي په هغې د هغې هغه اظهار هم کوي او بیا چې خدای پاک هغه له څه ورکړی وي نو که لږ هم وي نو په هغې د خدای پاک د شکر عادت په هغه کې پیدا شي یعنی په متکی کې او د خدای پاک د شکر عادت چې پیدا شي نو بیا خدای پاک نور هم فضل فرمایي او همدغه فضلونه چې ګوري یو حقیقي مؤمن نو بیا هغه نورو نو بیا هغه قربانو لپاره تیار هم وي او قربانۍ کوي هم. نن په دغه زمانه کې د دغه مضمون حقیقي ادراک موږ احمدیان لرو چې زموږ مخه ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه ده او د هغوی د رښتوني غلام زمانه او اسوه هم موجوده ده. حضرت مسلم عود رضی الله تعالی عنه دغه خبره بیانوي یو ځای کې فرمایي چې ګورئ رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم نا خلقو هر څه په زور اخستی وو او همدغه شان صحابیانو نه هم د هغوی صحابیانو نه هم په زور هر څه اخستی وو خو خدای پاک په مقابله کې هغوی بیا د یوې خبرې پروا هم نه لرله نو خدای پاک آخر هغوی نه هر څه ورکړه. همدغه شان حضرت مسیح موعود علیه الصلاۃ والسلام د خدای پاک لپاره هر څه پرېښوو او باوجود له دې چې هغوی په خپل خاندان کې د جایداد د نیمې برخې مالک وو خو د هغوی ورندار چې خدای پاک ورله بیا وروسته د احمدی کېدو توفیق هم ورکو هغوی به دا ګڼل چې دوی د مفتی خوري او په هغوی باندې به ډېرې تنګۍ راتلې خو بیا هم خدای پاک هغوی له هر څه ورکړه. خپل د دغه حالت نقشه هغوی داسې راکاږلې ده حضرت مسیح موعود السلام په خپل یو شعر کې لفاظات الموائد دی کانا اکلی وسرت الیوم مطعام الاهالی چې یوه زمانه هغه وه چې زه به د نورو په چې د نورو په ټوکړو به مې ګزاره کوله خو خدای پاک اوس مله دا توفیق راکړی دی چې په زرګونو خلک زما په دسترخوان وټا خوري. نن زموږ د احمدیانو ایمان یقینا په دغه خبره نور هم زیاتېږي یعنې کله چې موږ د هغوی ابتدایي زمانه او بیا وروسته چې کومه زمانه وه هغه ګورو او د دغه حل نور نقشه یو ځای کې حضرت مسلم عود رضی الله تعالی عنه داسې بیان فرمایلې ده چې حضرت مسلم عود علیه السلام چې کله پیدا شو نو د هغوی مور پلار به د هغوی په پیدایش کیدای شي چې خوشحالۍ اظهار کړی وي خو کله چې هغوی لویده او د دنیا نه بې رغبتي هغوی کې پیدا شوه نو د هغوی والد صاحب چې د هغوی دا حل کته نو ډېر په افسوس به دا خبره کوله چې زموږ زوی د اس کار قابل نه دی. حضرت مسلم عود یوه واقعا اورولی ده چې د هغې ذکر ما مخکې هم کړی دی چې یو سیک وو چې موږ یو سیک وو چې دوی ته ویلي وو چې موږ دوه وروڼه او حضرت مرزا صاحب له بتلو یعنی حضرت مرزا غلام مرتضی صاحب نه او یو ځل هغوی زموږ والد صاحب ته وویل چې د حضرت مسیح علیه السلام مبارکي چې هغوی له تاسو ځای راځئ نو هغوی له پوهې کوي. نو دوی چې کله حضرت مسیح موعود علیه السلام له لاړه نو دوی وایي چې زه مرزا غلام احمد صاحب له لاړم او هغوی ته مې وویل چې ستاسو والد صاحب په دې خیال ډېر خفه کېږي چې د هغوی کشر زوی به د خپل د مشر ورور په ګټه به ګزاره کوي او هیڅ کار نه کوي. نو هغه ته وایي چې زما په ژوند کې داسې کار وکړي او زه هم کوشش کوم لګیا یم چې ښه نوکري ورته ترلاسه شي. که زه مړ شوم د حضرت مسیح موعود السلام والد صاحب دا ویلي چې که زه مړ شوم نو بیا به ټولې وسیلې بندې شي.
حضرت مسلمو فرمای چې هغه سک چې چا دا خبره او ته کوله هغه ول چې کله چې موږ حضرت مرزا غلام محمد صاحب له لاړو او د هغوی د والد صاحب د خیال اظهار هم د هغوی مخه ته وکړو چې هغوی ډېر خفه کېږي چې ستاسو حل ګوري او هغوی دام وي حضرت غلام مرزا غلام مرتضی صاحب دام وي چې که زه مړ شم نو د غلام احمد به بیا څه جوړېږي نو وایي چې دوی چې موږ حضرت مسیح محمد علیہ السلام ته وایي چې تاسو خپل والد صاحب خبره ولې نه منئ هغه وخت هغوی د حضرت مسیح محمد علیہ السلام والد صاحب هغوی لپاره په کپورتله کې کوشش کولو چې هلته ریاست کې هغوی لپاره کوشش کولو او د ریاست نه دوی له پیشکش هم راغلی وو د افسر تعلیم د تکرور نو هغه سیک چې دا وایي چې موږ چې ورته دا وویل چې تاسو خپل د والد صاحب خبره ولې نه اوري نو هغوی ورته جواب ورکړ زما سر اسلام چې زما والد صاحب خو هسې غم کوي هغوی ولې زما د مستقبل دومره فکر لري ما خو چې اچھا نوکری کوله کړی مې دا دوی وایي چې موږ واپس راغلو مرزا غلام مرتضی صاحب ته هم دا ټوله خبره وکړه مرزا صاحب وایي چې که هغوی که هغه دا خبره کړې ده نو ټیک ده ځکه چې هغه دروغ نه وایي نو حضرت مسلم موعود فرمایي چې دا د حضرت مسیح موعود علیه السلام ابتدا وه او لا انتها نه ده شوې خو چې کومه عارضي انتها ښکاري هغه دا ده چې د هغوی وفات په وخت هم په زرګونو زرګاو خلک داسې موجود وو چې په هغوی چې د هغوی نه زارېدل او بیا د دغه شعر ذکر یې کړی چې کومه مخکې مل چې لفاظات المواعد کانه کلی وسرت الیوم متعام الاهالی چې یو وخت داسې و چې پاتې را پاتې ټوکرۍ به ماته ترلاسه کېدې او نن مې دا حال دی چې په سوونو خاندانونه زه پالم لګیا یم حضرت مسلم موعود فرمایي چې د هغوی ابتدا څومره وړه وه خو د هغوی انتها داسې وه چې هغه خلکو نه علاوه چې د هغوی خدمت ته کولو په لنګر کې به هره ورځ دوه نیم سوه کسانو به روټۍ خوړه او په دې کې هېڅ شک نه شي چې هغوی د خپل پلار په جایداد کې د خپل د رور برابر برخه لرله خو په زمیندارانو کې دا عام دستور دی په هغه زمانه کې دا لږ زیات وو چې څوک چې کار کوي نو هغه په جایداد کې شریک ګڼل کېږي او چې څوک چې کار نه کوي هغه په جایداد کې شریک نه ګڼل کېږي او خلک عموما دا وو چې څوک چې کار نه کوي نو د هغه په جایداد کې بیا څه برخه کېدای شي دوی سره حضرت مسیح موعود علیه السلام سره ملاوېدله به چې ابتدایي زمانه کې ملاوېدله به څوک راغله او حضرت مسیح موعود علیه السلام به خپل ورندار ته د روټۍ دپاره پیغام ورواستولو نو هغې به مخکې نه دا وویل چې هسې به څه بس خوریس کې کار روزګار څه نشته نو په دې به هغوی خپله روټۍ به هغه میلمه باندې وخوروله او په خپله به یا فاقه کوله او یا به لږې شان چړې وخورې خو د خدای پاک قدرت ته وګورئ حضرت مسلم موعود فرمایي چې هماغه د هغوی ورندر چې هغه وخت مې هغوی ته د حکارت په نظر کته وروسته بیا زما په لاس احمدیت کې داخله شوه نو د خدای پاک له طرفه چې یو کار شروع کېږي نو د هغې ابتدا لویه نه ښکاري خو د هغې په انتها دنیا حیرانه شي نن هم موږ دا ګورو چې صرف قادیان نه بلکې د قادیان نه بهر د دنیا ډېر ملکونه دي چې د هغوی لنګر پکې روان دی ها وخت خو شاید چې دوه درې تنورونه وو چې روټۍ به پرې پخېده او لنګر پرې روان و خو نن موږ ګورو چې نن د هغوی په لنګرونو کې د روټۍ پلانټس لګېدلی دي په قادیان کې هم په ربوی کې هم دلته هم په یو وخت کې په لکونو روټۍ پخېږي دلته د جلسې چې کوم انتظامات دي د خدای پاک په فضل ډېر لوی د لنګر انتظام دی ډېر وسیع
انتظام دے لنگر دیزل ڈیر زد لگی سنگا چھو وہاں تیرے جو ممزہ کرو کچھ ڈیر صحافیان ہم راغلی ہو داغ بارون انو مندگان راغلی ہو ہاں وہ چھے دا لنگر انتظام ہو کتا دا روٹے چھو کتا چھ پخی کی اور دا روٹے پلانٹ چھو کتا میں ڈیر زد متاثر شو یو صحافی خو الته د ماشين چې کومه روټه واده ټوله ډېره خوښه شوه هلته چې ولاړو نو یو پکې ددې خوښه شوه زه هرکو چې زه خوړل غواړم نو هغې له ورکړې شو نو ډېره نور هم خوښه شوه او دا یې ته پوه شو چې نوره خوړی شم نو سره چې کوم احمدي ولاړو هغه ورته بېشکه څومره هم چې خوښې وخوري ځکه چې دا د مسیح لنګر د دلته هېڅ کمی نشته نو یوه خو هغه زمانه وه چې یو میلمه به راغو نو تاسو نو حضرت مسیمود علیه السلام به خپله روټه به په هغه وخوروله او په خپله به فاغت کوله او نن د دنیا په مختلفو ملکونو کې په زرګونو خلک دي چې د هغوی په دسترخوان روټۍ خوړل لګیا دي او دا هم لا انتها نه ده لا خو به دا لنګرونه د دنیا په مختلفو ملکونو کې خورېږي انشاءالله په لکونو په کړونو خلک به د هغوی په دسترخوان له روټۍ خوري همدغه شان په لکونو او کړونو خلک او په کړونو خلک به هغوی مني او په تقوا کې به هم مخ په وړاندې ځي نن هغه احمدیان چې دنیا ګټي د هغوی د قربانۍ کم معیار چې موږ ته ښکاري دام سه انتها نه ده انشاءالله دې کې به هم نور اضافه کیږي نو که د لنګر انتظام هم د لنګر نظام که څوک وګوري او غور پرې وکړي او د حضرت مسیح موعود علیه السلام ابتدایي حالت ان ابتدائی زمانے چې کم حالات وغز ځان ته وړاندې کیږي نو عمدہ د هغوی د صداقت یو نشان جوړېدی شي ډېر لوی نشان دی او زموږ ایمانونو کې خدای یقینا د اضافې سبب جوړېږي او بیا چې موږ دا ګورو چې دغه نظام چلولو لپاره د مالي قربانۍ روح چې د جومات په خلکو کې پیدا شوی دی نو دا به هم د دغه تقوا نتیجه ده چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام سره چې موږ تړلی شوي یو نو موږ کې پیدا شوی ده خدای پاک دی زموږ هر تن ته توفیق ورکړي چې د هغه د حقیقي تقوا پیدا کولو طرف ته نور هم زیات کام جوړ شي حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام د سیرت مختلف اړخونو او په مختلفو واقعاتو چې رڼا چې او څنګه چې هغې بیانې او څنګه چې کمې نتیجې چې هغوی دېنه روباسي رغم عمد هغوی خاصیت دی یو عام تن د یو واقعې ظاهري حالت نه خو خوند اخیستی شي او خوند ته واخلي او تیر شي ته خو حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ د هغې نه ډېر جبر ډېرې جبرې نقطې تنه روباسي او هغه هم د زموږ په ایمان کې د اضافې سبب جوړېږي او معرفت به زموږ او په معرفت کې ترقی کیږي حضرت مسیح موعود علیه السلام د روټۍ خوړو انداز او د طریقې ذکر کوي حضرت مسلم موعود فرمایي چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام د روټۍ خوړو طریقه د ټولو نه جدا وو ما هیڅوک هم چیرې نه دي کتلي چې د هغوی په شان د روټۍ خوري هغوی به د وړه شان روټۍ به وه د هغې نه به یوه ټوکړه واخیسته او بیا د نوړۍ جوړولو نه مخکې به هغوی په ګوتو د هغې رزې جوړولې او د خولې نه به د سبحان الله آواز راتلو او بیا به هغوی یوه وړه ریزه واخیسته او سالن سره به هسې ولګوله خولې کې به واچوله د هغوی دا عادت دومره وو چې خلکو به چې کته نو حیرانېده به او د ځینو خلکو به دا و چې جوړې دوی په روټۍ کې حلالې ذرې تلاش کوي لګیا دي حلالې ذرې لټۍ لګیا دي خو اصل کې د دې وجه به دا جذبه وه چې د خدای دین مصیبتونو کې ګرد موږ روټۍ خوړل لګیا یو هره نوړۍ به د هغوی په غاړه کې ونښته او سبحان الله به چې هغوی ویل نو هغوی به لکه داسې د خدای پاک نه معافي غوښته چې دا سیستا موږ سره لګولی دی ګینې دا خوراک څښاک چې کم دی دا د انسان ضرورت دی
یعنی د دین چې په مصیبت کې ګرځي نو دا وخت موږ لپاره دا خوراک څخه داسې هرگز بالکل جائز نه و. نو حضرت مسلمات فرمایي چې هغه چې کومه د هغوی غذا وه هغه به هم د هغوی یوه مجاهده ښکارېده، دا به د هغو لطیفو او د نفیسو جذباتو چې د اسلام او د دین د تایید لپاره به پیدا کېده او د هغه مطالباتو ترمنځ چې د خدای پاک له طرفه د قدرت قانون پوره کولو لپاره قائم کړی شوی دی، نو د هغوی ترمنځ به دا یو جنگ و چې روان به و. نو د هغوی روټۍ خوړل به هم یوه مجبوري وه. اصل فکر د هغوی دا و چې د اسلام ترقی دې وشي او د دین تایید دې وکړی شي. نو حضرت مسیمود علیه السلام دا نمونه زموږ پام دې طرف ته ګرځئ چې موږ چې کله د خدای پاک نعمتونه استعمالوو او د هغه شکر کوو او د هغه تسبیح کوو نو ورسره د دین چې کوم حل ده د هغې درد محسوس کوو. هغه دې لپاره هم کوشش وکړو چې څنګه به موږ د دین د خورولو او د دین د تبلیغ په کار کې به خپله برخه ورکوو. بیا د حضرت مسیح موعود علیه السلام د روټۍ خوړو چې کوم دا انداز و نو د هغې په نور وضاحت کې حضرت مسیح موعود د قرآن د دې آیت ته چې یوسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض نه دا یو نقطه راوباسلې ده چې هغوی فرمایي چې حضرت مسیح موعود علیه السلام چې روټۍ به خوړه نو لکه څنګه چې مخکې ذکر وشو چې هغوی به ډېره په ګرانه یوه وړه شان روټۍ خوړه او کله به چې هغوی پاڅېده نو د روټۍ د ټوکړو ډېره چوره به د هغوی مخامخ پرته وه. نو د هغوی عادت و لکه څنګه چې مخکې ویلی شو چې د روټۍ به یې ټوکړې کولې او بیا به یوه ټوکړه به یې راواخسته خوله کې به یې واچوله او نور ټوکړي به د هغوی په دسترخوان پرتې پاتې شو. نو فرمایي چې خبر نه وي چې حضرت مسیح موعود علیه السلام به ولې داسې کول، خو ډېرو ملګرو به دا ویل چې حضرت صاحب دا لټۍ لګیا دي چې د روټۍ په دغو ټوکړو کې کومه ټوکړه تسبیح کوي او کومه ټوکړه تسبیح نه کوي. حضرت مسیح موعود علیه السلام ماته دا یاد نه دي چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام نه داسې قسمه څه خبره ما اورېدلې وي، خو خلکو به دا ویل. نو خدای پاک چې فرمایي چې یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض چې ځمکې او په اسمان کې او د اسمان نه د تسبیحاتو آواز اوچتېږي لګیا دی، نو خدای پاک ولې دا فرمایي چې د ځمکې او د اسمان هر څیز تسبیح کوي لګیا دی؟ موږ خو د تسبیح آواز اورېدلی نه شو، او چې کوم شیز مونږ اورېدلی نه شو نو د هغې بیا موږ ته د ویلو څه ضرورت دی؟ موږ څه خبر یو؟ یو شیز چې مونږ اورېدلی نه شو نو بیا د هغې موږ ته د ویلو څه ضرورت نه و. آیا په قرآن کې چېرته دا لیکلي چې په جنت کې یو تن مثلا عبدالرشید نومې د لسو زرو کالو راسې ناست دی؟ موږ لپاره چونکې دغه ذکر کې هېڅ فایده نشته ځکه خدای پاک داسې خبرې موږ ته نه دي ویلي. بیا چې خدای پاک فرمایلي چې یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض چې د ځمکې او د اسمان هر څیز تسبیح کوي لګیا دی، نو دې مطلب دا کېدېږي چې یا خلکو تاسو دا تسبیح واورئ. مثلا چې کله موږ دا وایو چې سپوږمۍ راختلې ده نو د دې مطلب دا وي چې خلک د راشي ودې ګوري، یا کله چې موږ دا وایو چې فلانی تن سندرې وایي لګیا دی نو د دې مطلب دا وي چې راځئ چې دغه ګانه واورو دغه سندره واورو. همدغه شان چې خدای پاک فرمایي چې یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض د ځمکې او د اسمان هر څیز د خدای تسبیح کوي لګیا دی، نو د دې مطلب دا چې تاسو دا تسبیح واورئ. نو معلومه شوه چې دا داسې تسبیح ده چې موږ یې اورېدی شو، یو د اعلی ادنا درجه اورېدلی او یو د اعلی درجه. خو د اعلی درجه اورېدل هغو خلکو ته میسر کېدی شي
چې ماشن وګونه او سترګې لري نو ځکه مؤمن له مؤمن تداول شوی دی د تداول کیږي چې هغه دی هغه چې کله روټۍ خوري نو بسم الله دی وایي چې روټۍ ختمه کړي نو الحمدلله دی وایي کپڑے چې پتن کوي یا څه نظاره چې وګوري دغه مطابق د تسبیح کوي نو د مؤمن تسبیح کول څه وي هغه اصل کې د هغو څیزونو د تسبیح تصدیق کوي لګیاي د جامو تسبیح د روټۍ تسبیح او د نورو څیزونو تسبیح د هغوی د تسبیح تصدیق کوي انسان چې روټۍ خوري بسم الله وایي روټۍ چې ختمه کړي الحمدلله وایي او چې کپڑے سب پتن کوي او دعا کوي نو خدای پاک یاد لري نو دا څیزونه چې انسان پخپله کوي اصل کې دا هماغه تسبیح چې دغه څیزونو له طرفه کیږي دغه څیزونه چې انسان ګوري او شکر پرې کوي نو همدغه تسبیح دغه څیزونو له طرفه هم کیږي لګي حضرت مسلم مود فرمایي او څومره خلک دي چې په دغه خبرې عمل کوي څومره خلک دي چې په دغه خبرې عمل کوي هغوی شپه ورځ خوري څکي په غرونو ګرځي دریاګونه ګوري باغونه ګوري ونې پټي مرغان دا اوري خو د هغوی په زړونو څه اثر کیږي آیا د هغوی په زړونو کې د دغه څیزونو په مقابله کې تسبیح پیدا کیږي که نه پیدا کیږي نو دې مطلب دا دی چې هغه د دغه څیزونو تسبیح ونری ده که تاسو دا ووایئ چې زموږ غوږونو ته د تسبیح آواز نه راځي نو زه به تاسو دا ووایم چې ډېر آوازونه داسې چې په غوږونو نه بلکې انسان دننه نه اوري نو هر شکر گزاري چې کومه ده چې انسان چې د یو څیز کوي یا د خدای پاک قدرت چې ګوري او سبحان الله وایي نو کومه چې د انسان تسبیح ده اصل کې هغه د هغو څیزونو تسبیح ده چې اظهار د انسان په خوله کیږي نو په دغه نقطې باندې د پوهېدو ضرورت دی نو د تسبیح د دغه انداز هم د خپلولو په کار ده چې موږ کوشش وکړو بلکې تقوا هم دا ده چې دغه قسمه تسبیح د زموږ عادت جوړ شي په دغه زمانه کې خدای پاک حضرت مسیح موعود علیه السلام حضرت مسیح موعود علیه السلام رالیږلی چې کوم خلک چې په اسلام حمله کوي د هغوی خوله بنده کړي او د اسلام ښایست ظاهر کړي په دغه تعلق کې هم د یوې واقعې ذکر حضرت مسیح موعود کوي او فرمایي چې یو ځل حضرت مسیح موعود علیه السلام په جومات کې ناست و چې عیسایي راغو هغوی ته وایي چې تاسو خو وایي چې د قرآن ژبه یعنې عربي خو د ژبو مور ده حالانکه مکس مولر وغیره وایي چې کومه ژبه چې د ژبو مور یې هغه مختصره وي او بیا خلک یې ورو ورو هغه او خلک هغه هغې له ورو ورو وسط ورکړي حضرت مسیح موعود علیه السلام ورته وفرمایل چې موږ د مکس مولر دغه فارموله نه منو چې د ژبو مور مختصره وي خو بس راغونډول د بس دا بس راټولولو لپاره به موږ دا فارموله ومنو او عربي ژبه به وګورو چې آیا هغه په دغه معیار پوره ده او که نه هغه ته دا ویلو چې انګریزي د عربۍ په مقابله کې یوه ډېره اعلی ژبه ده حضرت مسیح موعود علیه السلام له انګریزي نه ورتله خو هغوی ورته وفرمایل چې ښه تاسو دا وایي چې په انګریزۍ کې زما اوبو ته به څه وایي هغه ورته وایي چې مای واټر نو زه ورته وفرمایل چې په عربۍ کې خو صرف ورته مای وایي یعنې که صرف مای وویلی شي په عربۍ کې نو دا مفهوم به د دغه مفهوم ابلاغ به وشي نو تاسو اوس وایئ چې مای واټر زت مختصر دی که مای اوس حضرت مسیح موعود علیه السلام له انګریزي نه ورتله خو خدای پاک د هغوی په ژبه داسې الفاظ جاري کړل چې هغه اعتراض کوونکي په خپله ګیر شو او ډېر شرمنده شو بې جوابه شو او دا یې وویل چې بیا خو عربي مختصره ژبه ده همدغه حل د قرآن شریف هم دی خدای پاک رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره لوس فرمایلی دی چې هغه به هغوی د دشمنانو د حملو نه بچ کوي یعنی همیشه به داسې خلک پیدا کوي چې قرآن به لولي قرآن سره به رښتونی عشق لري د هغې تفسیر به کوي او دشمنانو له به د هغوی د حملو
داسې جواب ورکړي چې د هغوی خولې به پې بندې کړي. بیا خدای پاک په قرآن کې دا ماده میخې ده چې اعتراض کوونکي چې به کم اعتراض هم کوي نو د هغې جواب هم په دې کې موجود دی. حضرت مسلم فرمایي چې سر سید احمد خان هم په خپله زمانه کې د عیسایانو د اعتراضاتو جوابونه ورکړي وو، خو بیا خدای پاک حضرت مسیح موعود علیه السلام ودرول او هغوی یوې اوږدې مودې پورې د دشمن مقابله وکړه، او د هغوی په وفات دشمنان هم د دغه خبره اعتراف کړی دی چې هغوی د اسلام دفاع داسې په شانداره طریقه کړې ده چې هغوی نه مخکې یو مسلمان عالم هم د اسلام دفاع دغه شان نه کړی. دا د والله یاسموکا من الناس کرشمه وه. خدای پاک رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره دا لوس کړی وو چې هغه به هغوی بهر حال بچ کړي. دشمن چې په توره حمله وکړه نو هغه د دشمنانو تورې پسې د دشمن تورې ماتې شوې، او چې هغه تاریخ سره حمله وکړه نو خدای پاک داسې مسلمانان ودرول چې هغوی د تاریخ کتابونه د تاریخ په کتابونو یې تحقیق وکړو، د دشمنانو د اعتراضاتو د دشمن اعتراضونه رد کړل، او په خپله د مخالفانو د مشرانو د کتابونو نه هغوی ته وښودل د هغو اعتراضونو جوابونه چې کوم هغوی په اسلام کول چې هماغه اعتراضونه د هغوی په خپل مذهب هم راتلل، او کم حصه چې قرآن او د حدیث سره تعلق لرلو نو هغه حضرت مسیح موعود علیه السلام صفا کړه. نو نن هم چې کوم خلک په اسلام اعتراض کوي، حضرت مسیح موعود علیه السلام چې کوم علم کلام دی مونږ هم د هغې په ذریعه د هغوی خولۍ بندولی شو، او دې طرف ته مونږ ته پام کول پکار دی. خدای پاک د خپل د دین په تایید کې پخپله مونږ ته په خپله نشانونه هم ښیي او دلیلونه هم مونږ ته ښیي. ځینې خلک چې علمي ذوق لري د هغوی سینې هغه نور هم پرانیزي، خو ځینې خلک به داسې وي چې د کوم علمی نه باوجود هم هغوی ته شوق وي چې عالمان شي، او په دې شوق کې هغوی بیا ډېرې غیر ضروري خبرې هم وکړي چې ځینې وخت نه ځینې مشکلات پیدا شي، او بلکې مخالفانو ته د ټوکې کولو موقع ترلاسه شي. داسې یوې واقع په ذکر کې زه مسلمات فرمایي چې خلک نوې نوې مسئلې په مذهب کې داخلي، او هغوی محسوسي هم نه چې دا څومره د شرم خبره ده. د حضرت مسیح موعود علیه السلام په زمانه کې یو ملګری د بټالي اوسېدونکي، هغوی وروستو احمدي شوي وو، ډېر مخلص احمدي ودي وروستو. حضرت مسیح موعود علیه السلام چې کله دا مسئله بیان کړه، لکه څنګه چې مخکې ذکر وشو چې عربي ژبه د ژبو مور ده، یعنې ټولې ژبې هم د دغه ژبې نه راوتې دي، نو دا صاحب چې کوم وو دوی هم دغه مسله راواخیسته، او په دغه کار کې مصروفه شو چې هم دغه خبره کوي، خو زیات علم یې نه لرلو، ډېر پوهېده نه پربه باندې، چې دا ثابته کړي چې هر لفظ د هرې ژبې د عربۍ نه راوتی دی، خو هم په دغه کوشش کې شو. هغوی حضرت مسیح موعود علیه السلام خو د لغت نه خبرو، د صرف و د نحو نه خبرو، د ژبې نه خبرو، هغوی به چې کومه مسله راوباسله د علم په بنیاد به راوباسله. هغوی چې کله دا ویل چې قرآن کې هر څه موجود دي، نو د هغې نه د هغوی دا مطلب خو نه چې قرآن کې نام لیکلی دی چې ترکاڼۍ کار څنګه کېدی شي، یا دا پکې ذکر دی چې د کروندې اصولونه څه دي. د هر څه نه مراد دا دی چې د دین د ټولو ضروریاتو ذکر په قرآن کې موجود دی. خو دغه صاحب چې چا ذکر دی، هغوی دا خیال چې بس په قرآن کې هر څه موجود دی، نو هغوی چې کله ډېر زیات شور کول شروع کړو، هر ځای کې هره طبقې وې چې طبقې کې به چې دوی ناست دا خبرې به کوله چې په قرآن کې هر څه شته، نو یو لیونی ورته دام ویلي چې د الوګانو د مرچکو ځکه خو په قرآن کې چېرته هم نشته،
نو اوس د خو بخپل څه دلیل ورکول، نو ورته وویل چې د لولو او مرجان یعنی موتیان او ملغلرې چې کمې دي، نو د دې مطلب اصل مطلب خو د لولو او مرجان دا دی چې ملغلرې او موتیان، خو هغوی ورته دا چې د لوګانو مرچکې د دې مطلب دی. نو حضرت مسلمات فرمایي چې یو طرف ته خو دا جهالت دی چې د ځینو دا خیال دی چې د خدای پاک د قول په شان د فقها قول هم نشي بدلېدی، د ځینې خلک چې هغې د فقیهانو قول له ډېره ترجیح ورکوي او دا وایي چې څنګه چې فیصله وی کړې ده نو بس دا آخري فیصله ده او دا بدلېدی نه شي. او بل طرف ته داسې خلک هم وي چې دومره تغیر و تبدیلي وکړي چې د جهالت انتها وي. دینه ما ته را یاد شو چې فیصل آباد کې یو ځل چې کله د کال 1994 فسادات وو، نو یو ملا یو ځای کې تقریر کول او د قل هو الله هغه تشریح کوله، نو دا یې ویل چې قرآن کې دا لیکلي دي چې قل هو الله احد، د دې مطلب دا چې احمدیان کافران دي. نو دینه هغه دا استدلال کړو. بهرحال حضرت مسلمات فرمایي چې داسې خلک چې دي چې داسې خلک دواړو طرف ته شته چې افراد و تفرید نه کار اخلي او اس اصول و قاعده نه وي، حالانکه اصل طریقه منځنۍ لار ده. انسان ته پکار ده چې د تغیر و تبدل لپاره دی تیار وي، د تغیر قبلولو لپاره دی تیار وي. خو تغیر پیدا کول د خدای پاک په لاس کې وي، او هغه چې کله غواړي تغیر پیدا کړي او کله چې هغه تغیر پیدا کول غواړي نو دنیا هغه نشي درولی. بیا د ځینو خلکو غلط سوچونه چې وي د هغې باره کې بیانې حضرت مسلم فرمایي چې حضرت مسلم علیه السلام په زمانه کې یو تن قادیان ته راغو او هغه به دا ویل چې که مرزا صاحب ته دا به لیکي چې تاسو ابراهیم یې، نو یې، موسی یې، عیسی یې، محمد یې صلی الله علیه وآلہ وسلم، نو ماته هم خدای پاک هغه به دا وایي چې ماته هم خدای پاک دا وایي هر وخت چې ته محمد دی. خلکو هغه پوهولو، خو هغه به دا وایي چې خدای پاک د خدای پاک آواز مل راځي، هغه پخپله ماته دا وایي چې ته محمد دی، نو ستاسو دلیلونه بیا په ما څه اثر کولی شي، هیڅ اثر به ونه کړي. خلک چې ستړي شو د هغه په پوهولو پوهولو، نو هغوی دا خیال وکړو چې بهتره به دی چې دا تن د حضرت مسیح موعود علیه السلام نه بوتلی شي. نو هغوی حضرت مسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ درخواست کو چې تاسو حضرت مسیح السلام سره ذکر وکیو وخت نه واخلی. حضرت خلیفۃ المسیح اول حضرت مسیح موعود علیہ السلام ته ذکر وکړو، نو هغوی ورته وویل چې ښه رایه ونه. نو هغه تن چې د حضرت مسیح السلام خدمت کې حاضر کړی شو، نو هغه وویل چې خدای پاک هر وخت ماته دا وایي چې ته محمد دی. نو حضرت ورته وفرمایل چې ماته خو خدای پاک هر وخت دا نه وایي چې زه ابراهیم یم، موسی یم، عیسی یم. خو کله چې هغه ماته وایي چې ته عیسی یې، نو هغه بیا مالې د عیسی والا صفتونه راکړي. او کله چې هغه ماته وایي ته موسی یې، نو هغه مالې د موسی نشانونه راکړي. که هغه تا ته هر وخت دا وایي، یعنی خدای پاک تا ته هر وخت محمد وایي، نو آیا هغه تا ته تاله د قرآن معارف لطائف او حقایق هم درکئی؟ نو هغه ورته وایي چې نه راکوي خو رالی سم نه. نو حضرت ورته وفرمایل چې ګوره، د رښتونی او د دروغجن ترمنځ فرق هم دا وي، که یو تن څوک په حقیقي طور خپل میلمه کوي نو هغه له خوراک له څه ورکوي، خو که ورپورې ټوکې کول غواړي نو اسې راغواړي او د هغه مخې ته خالي لوښي کېږدي او ورته وایي چې دا پلاو دی او دا زغده ده. خدای پاک ټوکې نه کوي، شیطان ټوکې کوي. که تا ته محمد ویل کېږي او د قرآن معارف و لطائف و حقائق نه درکړی کېږي، نو داسې خبره چې تا ته څوک کوي هغه خدای شیطان دی، خدای نه دی. خدای پاک چې څه وایي نو د هغې مطابق څه ځم بیا انسان ته مخې ته ږدي. که ستاسو مخې ته څه څیز نه ایښودلې کېږي، نو دا یقین لري چې تاسو چې څوک محمد وایي هغه خدای نه، شیطان دی. او دا حقیقت دی چې تغیر خدای پاک پیدا کوي. نو هغه خلک چې ځینې وخت د ځینو خوبونو په وجه په غلط فهمۍ کې مبتلا شي او لوی لوی دعوې کول شروع کړي، هغوی اصل کې د شیطان د اثر لاندې وي. خدای پاک
خو چې چاله سور کوي نو د هغې ظلام د هغې پړکم ورته ښایي، د خپلو تائیداتو اظهار هم کوي، نشانونه ظاهریږي، د خدای پاک فعلی شهادت هغه سره کار کوي لګیا وي. عمدہ مونږ حضرت مسیح موعود علیہ السلام سره هم کتلی دی، او دا عمدہ دا وی چې کوم د مسلم موعود پیشن گوئی وا دا حضرت خلیفۃ المسیح ثانی په حق کې چې مونږ وکړه چې پوره شوی دی، نو هلته مونږ عمدہ وکړه، او د خلافت احمدیه د قیام د خوشخبری چې کومه خبره ده، کومه خوشخبری چې هغوی ورکړې وه، هغې کې مونږ د خدای پاک فعلی دا هم د خدای پاک په فعلی شهادت مونږ وکړه چې پوره کیږي. خدای پاک د هر احمدی له په ایمان او په اقان کې ترقی ورکړي چې هغه دی په دغو خبرو پوهېږي. هم د مونځ نه پس به یو جنازه هم به کوو چې د مکرمه صاحب زادی امت الباری صاحب دا د یو دشم اگست او د یکم ستمبر 2015 چې کومه ترمنځ شپه وه، په هغې د وو اتیا کالو په عمر کې د دوی وفات شوی دی. نن الله ونه لهراجون دوی د حضرت مسیح موعود علیہ السلام نوسی، د حضرت مرزا شریف احمد صاحب لور، او د حضرت نواب محمد علی خان صاحب نوسی وه، او د سید امت الحفیظ بیگم صاحب او د نواب عبدالله خان صاحب انګور وه. د دوی خاوند مکرم عباس احمد خان صاحب مرحوم وو، او دا زما ترورم وه. د دوی پیدایش په 19 اکتوبر 1928 کې قادیان کې شوی وو. په 19 دسمبر 1940 باندې چې کله د دوی نکاح کېدو میا عباس احمد خان صاحب سره، نو حضرت خلیفۃ المسیح ثانی د جمعې په ورځ د جمعې خطبه شرک کولو نه مخکې د یو څو نکاحونو اعلان فرمایلی وو. هغوی دا فرمایل چې د یو څو نکاحونو اعلان کول غواړم، او دا خبره ما ډېر ځل کړی ده چې یوې مودې پورې بس صرف دا خلکو نکاح کولی شم چې یا خو زما خپلوان دي یا تعلقات ما سره لکه د خپلوانو دي، لکه یعنی دین لپاره مثلا که ژوند وقف کړی وي. دین علاوه د بل چا نکاح به هم هغه صورت کې هم کولی شم چې په داسې موقع درخواستونه وي وړاندې کړي چې د داسې خپلوانو نکاح کېږي لګي. نو بہرحال هغوی فرمایي چې نن زه د ګران عباس احمد خان د نکاح اعلان کول غواړم چې زما د کشر خور او د می عبدالله خان صاحب زوی دي، او جینۍ د ګران شریف میا شریف احمد صاحب لور ده، یعنی الګ زما خورۍ دی او جینۍ زما وروره ده. بیا هغوی نصیحتونه فرمایلی دي چې د وقف چې چا ژوند وقف کړی دی، نو پای کې د مسیح سلس دوی نامه واخیسته، د ټولو نه زیاته چې چا د وقف لپاره ځان پیش وړاندې کړی وو، نو د خاندان په لکانو کې د هغوی نوم اخیستی وو. او بیا نورو د نورو پام هغوی دې طرف ته وګرځولو. بیا هغوی فرمایي چې حضرت مسیح موعود علیه السلام ته نن نه اویا کاله مخکې دا الهام حضرت مسیح اسلام چاپ کړو چې تران اسلام بای ده، او مونږ د خدای پاک په فصل دا نشان په داسې رنګ کې ګورو چې پوره کیږي لګیا ده، چې ورځ تر ورځه د دغه نشان اهمیت او عظمت نور هم زیاتیږي لګیا ده. ځینې نشانونه داسې قسم وي چې کله چې هغه چاپ کړي شي نو لوی وي، او دا وی عظمت زیات وي، خو څنګه څنګه چې په وخت تیریږي نو دا هغه نشان عظمت رو رو کمیږي. خو ځینې نشان داسې قسم وي چې په ابتدا کې وړی، خو چې څنګه په زمانه تیریږي نو هغه ورسره نور هم د هغوی عظمت زیات شي، او څنګه چې بیا وخت تیریږي نو عظمت نور هم زیاتیږي. نو کوم وخت چې حضرت مسیح اسلام ته دا الهام شو چې تران اسلام بهی ده،
هاوغد حضرت مسیح اسلام صرف دو زامن و دینه پس د خدای پاک په فضل دا وی نورم سو زامن و لونه وشو او بیا خدای پاک وی نورم سیات کا اوس د خدای پاک د الهام تر لاندې دا وی دا زامن او د لونه دا وی نسلونه چې کوم دی دا وی ودونه کیږي لګیا دی او د تر نسلم به دا نوی نوی ثبوتونه مخه تر روان دي. هغوی فرمایي چې دنیا کې نسلونه خو پیدا کیږي خو یو مترس او دا یو مترس دا ویلی شي چې دا کم نشان دی. نسلونه خو د اکثرو خلکو روان وي خو سوال دا دی چې څومره خلکو نسلونه وي چې د خپل چله چې نوی نسل شروع شوي د هغې سره منصوبېدو باندې فخر کوي. اکثر خلکو نسلونه داسې وي چې که هغوی نه تپوس وکړي چې ستا د غور نیکسه نوم نه وي ته نه خبر نه وي خو د تره نسلم به یې ده چې کوم الهام د هغه دا ښیي چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام نسل به د هغوی طرف ته تل منصوبېږي او خلک به د هغوی طرف ته ګوتې پورته کوي او دا به وي چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام نسل دا هغوی د پیشنګویانو تر لاندې د هغوی د صداقت یوه نښه ده. پس دا د تره نسلم به یې ده چې کوم الهام دی کې صرف دا پیشنګوی نه چې د هغوی نسل به ډېر زیات وي بلکې د حضرت مسیح موعود علیه السلام د شان چې کوم عظمت دی د هغې هم په دې پیشنګوی کې ذکر شوی دی یو رنګ کې چې د هغوی مرتبه دومره لوی او د هغوی شان دومره عرفان دی د هغوی نسل یو منټ لپاره دا نشي برداشت کولی چې د هغوی طرف ته منصوبه نه شي او د هغوی طرف ته منصوبېدو کې خپل شان او خپل عظمت هغوی ګڼي. نو په دغه پیشنګوی کې صرف د دې خبرې ذکر نه چې حضرت مسیح موعود علیه السلام اولاد به ډېر زیات وي بلکې دا پکې ذکر دی چې ورځ تر ورځه به زیاتېږي او که څومره اعلی مقام والا مرتبه ته ورسي او که بادشاہ ته ورته حاصل شي که بادشاہي ورته حاصل شي نو هغوی به بیا چې حضرت مسیح موعود علیه السلام ته منسوبېږي نو په دې به هغوی فخر کوي. نو تر نسلم به دا معنی دا دی چې حضرت مسیح موعود علیه السلام ته خدای پاک فرمایي چې ستا نسل به تا اچرم د خپلو نظرونه پناه نه کړي او ستا نسل به اچرم د خپل نیکه د هیرولو کوششونه کوي. نو حضرت مسیح موعود علیه السلام د دغه تشریح کې حضرت مسیح موعود هم فرمایي چې د یو چغموکا ایک دن اور چار شادی چھ دے مانے دے چھ بے شک ہے چھ سا سو پنے مسیح اسلام پنے سل کے بزنے خلق مریم لیکن سنگا چھ دا خدا پاک سنت دے خدا ہوئی نسل با پدے کمی گی نا بلکہ نور بم ساتے گی کہ یو بم مرشی و سلور با نور پیدا شو چھ بیا دا حل وچھ یو مرکی گی و سلور پیدا کی گی نا لازمی خبر دے چھ آغا نسل با بیا ہمیشہ زیتے گی. حضرت مسیح موعود علیہ السلام اولاد حضرت مسیح موعود علیہ السلام دا عظمت و دا ہوئی درجے تے بلند ہے وہ ہمیشہ نشان ہوئی او همیشه به هغوی سره ځان منصوبولو کې فخر محسوسوي او چې هغوی په دې فخر کوي نو په نورو لفظونو کې د دې مطلب دی چې هغوی به د خپل د نیکه د عظمت اقرار کوي او دنیا به دا اقرار د دغه اقرار عظمت به تسلیموي. نو دا ذکر ما په تفصیل ځکه موکو چې په دې حضرت مسیح موعود علیه السلام د خاندان په خلکو یو ډېره لویه ذمهواري راځي او هغوی ته پکار دی چې خپلې په دغه ذمهواری پوه شي. حضرت مسیح موعود علیه السلام دغه ارشاد د هر وخت خپل وړاندې کړي چې موږ سره چې منصوبه چې ما سره چې منصوبه شوي نو بیا ما بدنامه وایي نو صرف د نسل نه کېدل څه لوی نه ده بلکې د هغوی په تعلیم باندې عملا کول پکار دی او هغوی سره منصوبېدنه پس دا وی عزت او احترام او چې کوم مقام دی دا غي قیام په زمون په ټولو فرض دی. خدای پاک دې دغه خندل د دین توفیق عطا کړي او موږ ته د دې توفیق عطا کړي. د هندستان چې کله تقسیم شو او پاکستان چې جوړ شو نو محترم احمد الباری صاحب یې تدا احساس حاصل چې هغه په ګما بس کې سفر کړو چې په پکې زه تما جان او نورې د خاندان ښځې خواتین پکې موجود دی او چې کله لاهور ته دوی ورسېدل نو په ابتدایي ورځو کې دوی په رتن باغ کې دوی قیام لرلو هلته د حضرت مسلم موعود رضی الله تعالی عنهم قیام لرلو. دینه پس دوی همیشه لاهور کې
اسے دلے دلے دی اور دل میں خصوصیت غریب پروری اور دے ملمنوں میں مستیا ہوا اور دیر بے تکلف طبیعت دوی لرلو اکثر بے دی کور دے ملمنوں نہ ڈکو ہر قسم میں انبا مچے دوی کراو کخ پلوان بوک ملگری بوک پردی بوک غریبانو پا بہترین طریقہ بے دوی ملمستیا کولا اور دے دی اور دیر لے بس ہو اور دے عزت اور دے احترام سلوک بے دی اور سرہ کرو دے دوی دیر لے حلقہ وام خاندان نے علاوہ چی کم تعلقات ہو خاندان نے علاوہ دے دوی در تعلقات ہو دے جمعات ہر تن سرہ چاچا سرہ چے دے دوی تعلق چھوڑ شوے ہو آگا دے دوی دے خوبو اعتراف کلو کولوم دغه شان د مالیر کوټلې چې کوم غیر احمدي خپلوانو هغوی سره م همیشه دوی تعلق ساتلی دی همدغه شان ځینې میلمانه خو عرضي وي خو دوی کره به مستقل میلمانه به هم ډېر وو هلکان جنه کې د سبق والو دوران کالج یونیورسٹو کې به چې وو نو په لاهور کې هم دوی کره به اوسېده نو د دوی میلمستیا به باقاعده همداسې ډېر په فراغ سره روانه وه او څه وخت به هم چې دوی کره خلک لاړه نو میلمستیا لپاره به دوی تیار وو همدغه شان حضرت مسلمو د ژوند ډېر تاریخي واقعیت د دوی سره وو چې دوی به خپلو خپلوانو ته اورول او دا محفوظ هم دی خدای پاک چې دوی له مالي کشش عطا کړي وو نو دوی همیشه دا د غریبانو په خدمت کې استعمال کړی دی ډېرو خلکو د ماشومانو د تعلیم اخراجات دوی برداشت کړي دي چې په ودونو به دوی ډېر په فراغ سره ورکول مالی امداد به د ودونو په موقع دوی ډېر په فراغ سره کولو همدغه شان د خپل د خاوند میا ابا صمد خان سره په وفات دی د نظارت تعلیم په وسادت د هغوی په نامه یوه مستقله وظیفه هم جاري کړې وه لږې مودې راسې دوی پرېوتې وو نو په د خپې اډو کې مات شوی وو دو درې پریشونه هم شوي ډېر تکلیف کې وو خو ډېر په صبر او په حوصله برداشت کړی دي او آخر بیا په یو دېرشم اګست او د یکم ستمبر چې کومه ترمیزه شپه ده نو د زړه دوره پرې راغله او د خدای مخې ته حاضرې شوه ان لله و ان الیه راجعون په چندو کې هم بهترین معیاري چندې به دوی ورکولې خپل د جایداد حصه حصہ احمد حصہ وصیت ہر سے پخپل جن کے پورا کرے وہ کال نل سوا ات پز سم نواخل تر سلور نوی پورے د لاہور د ضلع د لجنا خدمت بھی پا مختلف ریاستوں کے کھڑے دے سکریٹریم دی پاتے شیو جنرل سکریٹریم دی پاتے شیو دی پیوے زمانے کے د لاہور د لجنا لکھ سنگھ چیما ہوئے چې غریبانو سره به ډېره همدردي لرله د هغوی به خیال کولو د هغوی په غم او په خادۍ کې به شریکېده او لکه څنګه چې ما دوی کتلی دي چې دوی به څوک به مو که خپل به و پردی به و نو څنګه به چې دوی د هر چا په غم او په خادۍ کې شریکېده نو دا خبره ما بل چا کې نه ده لیدلې بیا که چا به چیرې داسې خبره سو که چیرې دوی به خوښه شوه یا په سرن کې به د دوی خدمت وکړو نو د هغې اجر ممر نه دوی ورکول منیر حافظ آبادی صاحب قادیان نه لیکي چې د کال 1909 چې کومه جوبلي جلسه وخت دوی قادیان ته راغلو نو منیر حافظ آبادی صاحب له د خدمت موقع ترلاسه شوې وه نو هغې له د مسیح اسلام د پټکي کپڑه د تبرک په تبر ورکړې وه داسې د جماعت ملګرو به کتلی وي چې د بیعت په وخت د عالمي بیعت په وخت ته د سلمان د یو مختلف رنګ کوټ اغوستی وو شین نه وو بل رنګ وو نو دا هغوی ما ته رالېږلی وو دا د حضرت مسیمود علیه السلام کوټ وو چې حضرت مرزا شریف احمد صاحب سره وو او بیا د دوی برخې ته راغلی وو نو دا دوی ما له رالېږلی وو چې دا زه تاله درکوم بیا دا چې خلافت سره تعلق هم د هغوی د انتها وو او ډېر د عزت او د احترام تعلق وو د دوی همیشه به ما ته فون کولو او د دې خبره به ډېر خواهش سره ولو چې خبره وشي او بیا همیشه به د دوی دا فکر وو چې زما اولاد ته دې هم خدا پاک د نیکۍ توفیق ورکړي
یو بل سره د پمینه یوزه اوسېږي. خدا پاک دیو کې چې دی اولاد د همیشه د دوی نه کې جاری ساتونکي وي او یو بل سره د پمینه اوسېږي. خدا پاک د دوی درجې اوچتې کړي او د مقدس روح د ورسره وفرمایي. لکه څنګه چې ما ووي د موز نه پسه به د دوی غیبه جنازه کوو. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.